Ah. څه خبره ده؟ یاره څو ورځ د مخه مې غاښ ډکړی و، بل په ذمهوارې یې در ډکومه. اوس دا دې د موادو سره راولوېدی. دا موادو راچولی وه چې غل کړی و. نه چې غاښ هم ډک شوی دی، نه چې نس هم ډک شو. دا وګوره، ته چې وایې دا اصلي دي؟ دا اصلي نه دي، دا ټوله ما ایښي دي. او شاوخوا ما ډک کړي دي غاښونه، خو په اصلي ځای کې مې ډک کړي دي او په اصلي ځای کې مې ایښي دي. اوس به نو بیا ته وایې چې دا اصلي ځای بیا چیرې دی؟ خوا مه بدوه، در شامه مجددي د غاښو د ښکلا مرکز. په مجددي د غاښو د ښکلا په مرکز کې د غاښو د ډاکټر طاهر شاه مجددي او ډاکټر ډی ایم ډی ستوماتولوګ کابل محمد زمان متین لخوا د غاښو ډکول، ایښودل، سیده کول، پاکول او د ماتوسو زامو جراحي عملیاتونه ترسره کیږي. ادرس کفتان مدد څلور لارې، انصاری پلازا، د اتصالاتو مرکزی دفتر څنګ ته، مجددي د غاښو د ښکلا مرکز.